نن مې کور کولم نشته غوړي نشته هېڅ شی نشته او زه په کور کې هېڅ شی نه لرم ویله مې د زړه په ناروغۍ مریض پلار لاړو قرضدار موږ به په تنګ کړي یو هر وخت موږ پسې راځي قرضونه موږ نه غواړي کله کله ځان ته همداسې ویل چې پلار دې مړ شوی کاشکې ما ته به خدای مرګ راولی زه به مړ کېدم څه به پاتې وي هغه تا مې ما دې ته څه به وایي او ته موږ ته رسوي که ته هم ځان ته غېږ راکړې بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو هیوادوالو نن موږ هغه کورنۍ تاسو ته در معرفي کوو او تاسو به یې غږ واورئ چې ډېر په مشکلاتو په ستونزو بوخت دي او ډېر ځپېدلي ټکېدلي دي له موږ خویندې دي له موږ میندې دي نو خپله باید تاسو ته د دې غږ همدغومره چې موږ څومره وسي وو د دې غږ تاسو تر غوږو موږ رسوو نور څومره چې وسي یاستئ د خپل خویندو سره لاس او کومک وکئ چې الله ستاسو دنیا او آخرت ښه کړي خورې دغه کوم مشکلات دی زما داسې مشکل دی دلته تا مراجعه کړی موږ دفتر ته زمونږ داسې مشکل دی چې دغه یو کال کېږي چې خاوند مې مړ ده او زه ډېر بېوسه یم 3 لک روپۍ تېره قرضدار یم د قرضدار هر وخت راځي زما دروازه وهي واړه بچي مې دېو کې پاتې دي نن مې کور کولم نشته غوړي نشته هېڅ شی نشته او زه په کور کې هېڅ شی نه لرم ویله مې د زړه په ناروغۍ مریض داسې نارام په عذاب کړی یم ساه اخلم ګرځېږمه خو مړی یم هغه مې د بل چا نه قرض کړی ده 3 لک روپۍ هغه سړی اوس راپسې ځي راځي زه مې چې د ګټو څوک نشته چې مې ګټه راته وکړي او بل یو ځای مې د هغه مستري سره شاګرد ده 100 روپۍ ورته ورکوي او ولاکه نور د هېڅ هیله نه لري د خدای هیله نه پرته یو او موږ همدغه کوو چې خدای دې هغه سړي سره کوو چې موږ یتیمان بچو سره او زموږ کونډې سره کومک کوي خدای دې ورته ډېر ورکړي خدای دې دنیا او آخرت دې ورته ښایسته کړي ټوک ټوک یم زره یم خاصه وړی یم ساه اخلم ګرځېږمه خو مړی یم دغه زوی دغه لورګانې مې خپل چا یو سیاسره راباندې غیرت وکړ زما بچو ته لورګانو ته کالي کړي دي پخپله ما ورته نه دي کړي که مغدانان جړلي دي ما ته کالي ما ته سبلغ ما له وسه مې نه وځي او پلار د دغه یو کال کېږي چې مړ ده د هغې مړی ما د پېښور نه راوړي هغه نه قرضدار شوی یم 3 لک روپۍ هغه سړی راپسې ځي راځي زما د وسه نشته ما ورته ویلو چې کوم دغه ناموسۍ ته لاړ شم کوم دغه ته لاړ شم که څه کومک را سره وکړي چې دغه قرض مې خلاص شي او د غوړو دغه خو بیخي تاوان یې بیخي ما کره نشته چې زه یې وخورم یا دغه نه یم حیرانه د حیرانه پاتې یم خدای زه بچې ته لاړه شم زه د خپل ملت د زندۍ پړی یم ساه اخلم ګرځېږمه خو مړی یم ساه اخلم ګرځېږمه خو مړی یم خدای دې ورسره وکړي چې زموږ یتیمان سره کومک وکړي او زموږ کونډې رندې سره زموږ سره څه کومک وکړي چې دغه قرض مې خلاص شي دغه مې غټ بوج راباندې دغه قرض راباندې پاتې دغه بچي ته دویم بچي رانه خفه کېږي هغې ته د څه خبرې کوې مال څنګه وکړو پلار لاړو قرضدار موږ به په تنګ کړي هر وخت موږ پسې راځي قرضونه موږ نه غواړي زه د رعد او برق په اواز نه یمه زه د رعد او برق په اواز نه یمه دوام د وسه نه وځي چې دا ډاکټر ته لاړ شم یا سیطاني ته لاړ شم یا مجادلې ته لاړ شم هغه هم سل پټکې او سل ویې خبرې وکړي وړاندې شه وروسته شه مال کې پیسې دغه بچي زما مریض چې زه حیرانه پاتې یم خدای دا بچي شی وکړمه ساه اخلم ګرځېږمه خو مړی یم بچي دې مکتب وایي مورې مکتب نه وایي که نه مولي صاحب مکتب نه پاتې دي د څه وجې نه بلیسه کې پراته اوس غریبي ده که نه پلار مړ شو اوس هلته مې شاګرد کړی یو مدرسه وایي مدرسه کې مې شاګرد دغه کړی هغه جي وقاف مدرسه کې سبق وایي او نور مکتب مې تېنه پاتې ده نو مزدوري کوي راته بعد د غرمې نه بیا مدرسې ته ځي ژوند ته مو فکر به آخرت کې وایي
ژوند ته مو فکر به آخرت کې وای ژوند نه د صبر راځي مورې په قیمانتیا چې کله رېږم خدای ما ته مرګ راولي چې پلار زه مړ زه به مړم چې که د غوږونه مې بېغم کېدو ډېره مجبوره یم ډېره تنګه یم کله کله ځان ته همداسې ویل چې پلار زه مړ شوی کاشکې ما ته به خدای مرګ راولی وی زه به مړ کېدم څه به پاتې وي هغه ستا مې ما دې ته څه به وایي او ته موږ ته رسوي که ته هم ځان ته غېږ راکړې ما زه نو ډېر په تنګ راغلی یم خپل د ژوند نه نو چې دا بچي راته جاړي ستړی یم له ژونده ستړی ستړی یم ساه اخلم ګرځېږمه خو مړی یم دا ورونه چې دننه په هېواد کې دي او شتمنۍ لري او په دې هېواد نه باندې دي دې نه ستا څه غوښتنه ده دغه غوښتنه ده چې زموږ یتیمان سره لاس وړاندې کړي او دغه زما قرضونه د خدای خلاص کړي نشته د سکون نشته آرام نشته نشته د سکون نشته آرام نشته او د خپل بچیان چې ته ګورې چې له مکتبه پاتې زړه مې ورته ځورېږي او مثال د پردي بچیان مکتب ته ځي ته څه احساس کوې چیان هم جاړي راته ډېر موږ مکتب نه ولې دې وباسو بال زه مجبوره یم څنګه وکړم تاسو چې مکتب واتم څه شی به وخورم د ورځې 100 روپۍ تر ماسپښینه مور ورته ورکړه 100 روپۍ باندې به څه شی اوس نه مې وړه کېږي نه غوړي او پاکټ غوړي پې نه کېږي ساه اخلم ګرځېږمه خو مړی یم دغه لور مې د داسې جاړي ادې د مکتب کالي نه لرم د مکتب چپلکې نه لرم اوس مکتبونه به شروع شي د مکتب کالي نه لرم درد پاسه درد دی او دردونه دي دغه شتمن ورونه نه زه خاک لرم چې زموږ لږ سره موږ یتیمانو سره زموږ کونډې سره زموږ بېوسو خلکو سره لږ لاس نیوی وي چې دغه مشکل نه وځي چې دغه بچي مې ډېر زړه یې وبولي زه لټې بیا داسې خوبه وړی یم که یو کال کېږي چې د کور کرایه راباندې پاتې ده او د پلار د 3 لک روپۍ قرض دا راپسې ځي راځي زه به د کومه کوم تاسو ته کالي وکړم تاسو ته به جامې وکړم ستړی یم له ژونده ستړی ستړی یم دغه د بچیانو د چې پلار یې په یاد شي ته کوم ډاډګرنه یا څه تسلي دی بچیانو ته بیا مه جاړه بیا د بچیانو نه زه پټ په ژړا یم که پلار یې وایي مال دا ولې داسې وایي ادې زموږ پلار وایي په ځوانۍ کې لاړه مړ شم مال خیر دی زویه دا ټول خلک هم داسې دغه هم لاره ده مه جاړې خیر دی زویه زه خو تاسو ته یم که نه تاسو ولې جاړې ژوند ته مو فکر به آخرت کې وای د خاوند د مرګ اول د چې راغی خورې تاسو احساس وکړ هېڅ نه ښه کېدو ډېر تکلیف مې ورسره ډېر کړو مال دومره خواري مې وکړه دومره زحمت مې وکړه زما په خپله مور باندې مړ شو وړی مې د بېغور نه راوړم د سوي نه ښه کېدو سړی نو بیخي ډېر مې ورته جللي او ډېر مې ورته زما لاره بیخي ورکوه چې خاوند مې مړ شو عجبه خانه راباندې سرور شو دلته چې بیا زما بچې خبر شو چې تر څو راتلم ټول زوم کړي په ځان نه پوهېدم بیا دغه عیدګاه جمعې ته پورې ورپسې منډې وهلې جنازې پورې بیا خلکو د ارام نه ایستنه کړې ده چې لورې مه منډې وهه هغه خو اوس موټ هغه بېرته نه راژوندی کېږي چې ته ورپسې منډې وهئ ستړی یم له ژونده ستړی ستړی یم ساه اخلم ګرځېږمه خو مړی یم کله چې دا ماشومان کوڅه کې وایي دادا مې د دارې چې راته په ژړا شوې دې پلار کې وایي چې دادا مې نه والا خیر دی لورې مه ژاړه د هغې خو پلار ژوندی نه ته ولې ژاړې خیر د هغه خو دی دغه په نو ټول خلک نه کېږي مال یو هم نه پاتې کېږي خیر دی بچیه دې ته ډاډګننه ورکوم خیر دی زه مه ژاړه دا د ټول لاره ده ته ولې ژاړې او د هغې به پلار ژوندی چې ورته دادا وایي چې ستا ژوندی و ستا به هم ورته ویل خیر دی لورې مه ژاړه د ټول نه دا ورپسې ډېره ځورېږي نشته د سکون نشته آرام نشته په ژوند کې د کوم ارمان دی چې پوره شوی نه دی او ارمان دې په زړه پاتې
دغه مې زړه کې ارمان دی چې دغه خپل مکتب ترسره کړي او خپل دغه مدرسې ترسره کړي د قرآن عالمان شي او دغه قصدار نه لږ وځمه نور مې په زړه کې دغه بچیان مې لږ سم په دغه شي په درس تعلیم باندې شي چې دغه خپل مکتبونه صحیح وایي دغه خپل د قرآن سبقونه سم ووایي نو دغه په زړه ارمان دی چې دغه قرضونه مې د خاوند خلاص شي چې دغه زما زامن دغه بوج نه وځي. ګرانو هیوادوالو دغه خورکۍ او دغه مورکۍ غږ تاسو واورېده ډېر دردناک او دغه کوچني کوچني ماشومان ورسره دي نور موږ هم ډېر ودردېدلو موږ واسي دغه استو چې ستا دې غږ تاسو پورې ورسوو تاسو د دې سره لږ کومک وکړئ چې الله تاسو دنیا او آخرت ښه کړي او خوندي کړي نور الله به په تاسو رحم وکړي او د دغې به ټول مشکلات حل شي ستاسو په سکه سکه کومکو سره نور د جنور خیریه بنسټ په فیسبوک پاڼه کې هغه زموږ ادرس هم شته زموږ ټلیفون شمېره هم شته نور تاسو کولی شئ چې پر دې ادرس دې کورنۍ سره کومک وکړئ او موږ ورته تسلیم کړو او تاسو ته اطمینان درکړو جارم شم مننه ټوک ټوک یم زره یم خاصه وړی یم